چون دلته ډېر یو ښه فضا ده، یو فرهنګي فضا په واقعیت یو فرهنګي فضا جوړه شوې ده. هغه د موزیم کوم څه چې راوړل شوي دي، یعنی هر څه ته د یو کلتور او فرهنګ پوښ راوستی ده. هاخوا د پرګرام په منځ کې بیا د رحمتي آغا په نوم یوه کس په خپلو شخصي امکاناتو جوړ شوی موزیم ایښی و. رحمتي آغا وویل چې راځئ نور غربي فرهنګ پریږدو او خپل فرهنګ ژوندی وساتو. رحمتي آغا د دا ډول پرګرامو جوړېدل د فرهنګ د ساتلو لپاره ګټور وبلل. کور ودان دغه ورځ انتخاب کړه او له دولت څخه او له عام ولس څخه ټول څخه هیله کوم چې خپل دود او رواج راځوندی کې راځي تیر څو تر پردو رواجو د خارجیانو له دود څخه. موږ خپل افغانستان خپل پښتنو ډېر ښه دود لرو چې په ټوله نړۍ کې معلومدار دی موږ دود او کلتور.